الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک سلسلہ شروع کړی و میاں سکی پکی یو سو جمعه دا حج دا وجنا دا مقدس و مقامات و دا شوری بیان شو آغا دا سیرت سلسلہ کې یو سو ضروری بحثونه پاتې دي یو بحث پکې نن د نبی علیہ السلام د یو عظیم سفر سره تعلق لري چې قرآن شریف هغې له ډېر اهمیت ورکړی دی او قرآن حکیم وتح فتح مبین ویلی دی هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیبیې پورې د مدینې منورې نه سفر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقریبا شپک کالا پا مدینہ شریفہ کے تیر کل او خپل آبائی وطن مکہ مکرمہ و نلی دل پدا شپک کالا کے نو اسم چے انسان دا خپل کلی کے کم کی خڑپو سے کڑی او خپل ماشوموال جندے پا کی تیر کڑی او دا پلار و مور و دنیا و نکا آبائی وطنی او په ظلمې ته څوک د دې وطن نه وباسي نو هغې ته یې په زړه کې ډېر زیات شوق وي هر وخت یې سوچي چې زه به دا خپل کلی او دا خپل در و دیوار دا خپلې کوڅې دا خپلې خاورې دا به څنګه بیا ووینم اگر چې الله ورسره وعده کړې وه والذي فرض عليك القرآن لرادك الى معاد الله ویلي وو چې زه به دې واپس دې له خامخا راولم خو پته نشته کله واپس راولي شوق په زړه کې و بیا وطن هغه وطن چې بیت الله دی پکې او پکې صفا او مروه دی او پکې مقام ابراهیم او حجر اسود دی او د هغه وطن چې د عمرې او د حج تعلق لري داسې وطن د انسان چته هیریږي نو حضور پاک به د الله په دربار کې هر وخت سوال کوو چې یا الله ما تا ما سره وعده کړی ده نو ما دې خپل وطن ته واپس بوځي حج پاتې دي زمانه عمرې رانه پاتې دي طوافونه پاتې دي او د بیت الله لیدل پاتې دي نو رب العالمین هغه خپله وعده خو خامخا به پوره کوله خو د الله په تاخیر کې حکمتونه وي نو نبی علیه السلام ته یو خوب په زړه کې ور واچو د شپې خوب ولید خوب د پیغمبرونو وحی وي زمون د خلکو سترګې م اودوي او زړه م زمون اودي زړه مو غافل ای او د پیغمبر زړه دا ویخي سترګې اودي وي خو زړه یې داسې وي لکه د ویخي چې څنګه ای
زلخو پا خوب کم اغا خپل حرکت کی ده زلخو دا سه نختمیگی خولک سین چی ده ویخی ده انسان دلو بیداری ده قرنگی پا خوب کم ده پیغمبر زلوی نو خوب یولی چی ده سر اغا خپلو صحابه کرام و تلی مکه مکرمه تا او من ده بیت الله توافو که او عمرمو کلا او بیا چا سرو نو خریل او چا کٹ کلل دا خوب صحابه تا بیان که چه ما خدا سه خوب لیده ده نو کمو صحابه چه دا مکیو دا غیز لخو جوشو منتو چه بس که خیری دا حضور پاک دا خوب خو وحی دا او رشتو نده من با که خیری زوم ریلا جوش پیدا شو چه کل باز دا سپری او چه کم دا مکی نو نا غی پد لکن دا بیت الله شریف شوقو او دا توافه او دا عمره شوق دا غی لکمو نا غیم پا جوش کرانه سیب اس بکل ازو دا خوب خو تولید خو دا خوب بانده عمل بکل کیگی کل بزو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو که چیزان تیاروه کسوک ما سرزی صرف و صرف دا بیت اللہ تواف او سای دا صفا و مروا دا عمری پنیت نو زان تیار که نو تقریبا کم و بیش سور لسا و صحابا یا پینزل لسو دا سور لسو دا پینزل لسو پا دی میانس که صحابه کرام تیار شو و چونکه نیت دا عمره ری نو زان سر مضبوط وصله وانغشتا صرف توره واغشته اغم پتیکو که بنده دا جنگ پا نیت نزی نی زان سر غشی واغشتل نی زان سر لنده واغشته او نی زان سر نیزه واغشته دا جنگ چه کم مضبوط ساز و سامانی اغی زان سر یو نو صرف توره حکمه او کتیکو که واچوه زکا من خو جنگ لنزو من خو مره لزو دا خدای دا کور تواف که وان پس رازو خو بیام دا حضور پاک لکی یو خط شوا نو یو جاسوس و بصرف نه سفیان اغی اولیگا رضی اللہ عنہ وی تلاشا او تا اندازه والا اصلا چی من دقا سی توره پتیکو کی دا عمره پنیت ورشو او دا ظالمانم نپریدی جنگ را سر شورو نکی تا معلومات و اخلا اغا جاسوس تا نبی علیہ السلام لار مکه مکرمه تا دا مکه خلق خبر شویو زکا مدینه منوره که منافقینو اغی با دا دی مشرکانو جاسوسی کولا اغی تا اطلاع را سیدلی وچی نبی علیہ السلام دا عمره پنیت را روان شوید نو حضور پاک چی دا مدینه نوت ذو الحلیفه و توی نن سبا و تابیار علی وی اغا زین خلق دا مدینه شریفه می قات ته دا عمره نیت کئی نو حضور پاک صحابه و توی نیتو که دا عمره نو احرامو نیو تلد او دا عمره نیتو کم او زان سر ساروی روان کلیو دا زبح دا پارا دا عمره نا پس زبح سا واجب فرض ندا لیکن مستحب دا که یو سلی دا سه کئی نو زان سر بلا ساروی روان کلیو چه منگ با عمرو کو او دا ساروی بالال کو او دا بزا منگ یو صدقه و خیرات بشی پا خپل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل زان دا پارش پیت ساروی روان کلیو دم رسخی و حضور پاک منگ ال تا یو ساروی تا بسترگی توری کلی چه خدای پاک پا صوبی او دا خو گران دی ورزان دی حضور پاک مبارک دم رسخی دی عمره که ساروی واجب ننی مستحب دش پیتی بوتلی دی ورپسی عمره تل قضای کلی دا دا اغی عمره قضا او یه پا کلال کلی دی دا خپل طرف نصرف او پا حج که سل ساروی علال کلی دی صرف دا خپل زان نا سل ساروی او پا که زان سر گوری امت شریک کلی دی وی اللہ دا زمان و زمان دا امت دا طرف نشو دم را حضور پاک سخی دی او امت سره دا امت ور سره دومره فکر او غم دی نو چه کم ساروی زان سره خلق حرم تا بوزی دا غی قانون دی چه که گرد چیلی وی یا غواغ ویی وی نو پا دی غالا که و تا سامیل واچه دا نخیده دی چه دا دا حرم ساروی دا و حرم که مالا لیگی سه حکمتو نا پکشتا دینی خود ادا طالبانو خبری دی در تنکو او که اوخی نو دا قب و لپوٹی غندی زخمی کی لک شان لکه سړی چې دا وینه وباسي د ټیسټنګ د پاره ټیسټ د پاره د شوګر وغیره دقه سې دا قب معمولي غوندې زخمي کې لږه وینه تېره وباسي نو اوله د قب په شا باندې خوره وره ومږي چې خلکو ته پته لګي چې دا د حرم ساروی دی څوک بیې نه پټی نه به یې غلا کوي که ورک شي نو د حرم د ساروی به خلکو خیال ساته حرم ته به یې روشلی نور حکمتونه هم پکې دي روان دي لبیک یې شروع کړه د عمرې نیت یې وتړه سوار لسو ساو نا پینزل لسو ساو پوری صحابه روان شو شپگم دا زی قیده
در کوټه اختر د میاشت نه پس چې موږ د میانې میاشت وته وایو د دې قیدی لومبه تاریخ چې د مدینه شریفې نه وتل او د ګل ورځ ده ذل هله فکر نیتونه وکړه لبیک سره روان دي غدیر الاشتات یو ځای دی هلته چې ورسېدل جاسوس واپس ولې اطلاع راوړه ویسې د مکې خلق خو خبر شوی دی هغې خو تا نه پرېږدي ځکه هغوی د ګیر چاپېره قبیلو خلق غاغونه کړی دی او چې څومره قبایلي خلق دي هغې یې په منت او په زارۍ راغونډ کړی دي او ټول مسلح دي او مکه او د مکې کوڅې مکملې ده ته بند کړي دي بلاک کړي دي پرېږدي نه او دې فیصله کړې ده چې موږ نبی علیه السلام او د هغه ملګري صحابه مسلمانان بیت الله ته او مکې ته بالکل نه پرېږدو ټولې لارې سیل دي بس بند دي که ته ورځې جنګ د سره کوي پرېږدي نه ښه مضبوطه فیصله یې کړې ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم بې ځای چې ځو الله دې پکې خیر واچي موږ د جنګ په نیت نه ځو موږ د الله د رضا او بیت الله د کور د عظمت په خاطر ځو او موږ طواف او عمره کوو جنګ نه کوو که موږ چا پرېښودو او موږ د بیت الله طواف وکړو خو ډېره ښه ده او که چا منې کړو هغه وخت سره به بیا فیصله کوو روان شو هغې د خالد ابن ولید د دوه سوه یو لښکر یو دسته د شاه سوارانو ډله جوړه کړې وه هغې وی چې تاسو لاړ شئ او په مسلمانانو باندې حمله وکړئ ای ویروې چې واپس شي جنګي حربې همدغسې وي حضور پاک مبارک ته پته ولګېده چې په دې پلان کې لار کې خالد ابن ولید د دوه سوه شاه سوارانو تورو نه زو سره موږ ته ولاړ دی نو لاره یې بدله کړه نو بیا خالد ابن ولید هغه نه چا دې چې وروسته مسلمان شو نو د هغه د اسلام یو څو وجې دي هغه وایي یو وجه مې د اسلام دا وه چې ما یو ځای کې د غر شا ته پوره انتظام کړی و چې مسلمانان به په دې لاره ځي او موږ خو د اخسونو لښکر یو پیاده او د اس مقابله خو نه کېږي نو موږ به په ناګهاني حمله وکړو دوی به دل ولبه کړو وایي چې موږ انتظار کوو دوی را نلل چې پته ولګېده هغه عامه لاره بدله کړې و په بله تلي و یاره ویړه کې مې دا رالل چې دا د خدای جوړ رښتونی پیغمبر دی ده ته څه پته ولګېده معلومېږي دا چې خدای خبر کړی دی وایي بل ځای کې مو ورته انتظام وکړه او ما ته پته وه چې د مازدیګر مونځ د مسلمانان ډېر لوی اهمیت ورکوي دا نه پرېږدي نو ما دا فیصله وکړه چې دوی به د مازدیګر په مانځو درېږي او موږ به پرې د شا نه حمله وکړو وایي چې موږ یو ځای کې د انتظام وکړه نو حضور پاک صلات خوف ورته وایي حق مونځ وکړه هغې کې نیم ځان پسې ودرې نیم دشمن ته مخامخ ودرې نو چې دا نیمې ځان پسې که مدرولې دوی ته یو رکات وکړي دوی لاړ شي دشمن ته ودرېږي او دشمن ته چې کوم ولاړ هغې راشي امام سره رکات وکړي د امام دوه پوره شو بیا دوی خپل دویم رکات پوره کړي او هغې خپل پوره کړي وایي داسې مونځ یې شروع کړو چې نیم په مانځه ولاړ دی او نیم مونږ په مخامخ ولاړ دی وایي مې چې زما د دې سکیم نه چې دی خبر شو معلومېږي دا چې دا رښتونی پیغمبر دی او خدای خبر کړی دوه وجهې دا وې او دوه نورې دي د دې د وجې نه وروسته بیا خدای پاک د فتح د مکې په سفر د په کال باندې خدای پاک خالد ابن ولید بیا مسلمان کړی دی لار حضور پاک بدله کړه چې بدله کړه جاسوس راغې اطلاع ورکړه حضور پاک مبارک وفرمایل وی زه د بیت الله د تعظیم په خاطر روان شوی که ما سره د مکې خلک صلح کوي جوړه کوي خو داسې شرط باندې جوړه کوي چې هغې کې د بیت الله تعظیمي نو که په ما هر قسمه تکلیف راځي ورسره جوړه کوم خو که چرته دوی داسې نه کوي د بیت الله تعظیم مد نظر نه ساتي او د بیت الله د تعظیم خیال د دوی نه نو زما د قسم په خدای وي په هغه ذات مې د قسمی چې دی پیدا کړی مال نبوت را کړی دی چې تر هغې پورې به ورسره جنګ کوم چې تر څو مې دا سټ نه پرې شوی نه پرېږدم او که تعظیم د بیت الله د دې مقصد او د هغې عظمت ملحوظ خاطر ساتل غواړي نو بس ټیک ته هر شرط ته تیار جوړ ورسره کړو روان شو نبی علیه السلام مبارک او تقریبا حدیبیې ته ورسېد حدیبیې عیسا د حرم راځي او څه د حرم نه بار راځي هلته چې ورسېدل
اوخه مبارکه د نبی علیہ السلام کې ناستا نتلا نو دې سال صحابي ته خلق هي هي اواز کوي اوخه تاغي حل حل اواز کوي صحابو اوازو کا حل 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 او نبی علیہ السلام اوخه پاسول خو اوخه نتلا نو بس خلق وی وی دا قصوا خوڑیرا تکڑا اوخوا بس تلش وخا بودش و قصوا ستلش و نور دتلونه دا قابل دتلونه دا دا اغا اوخو چه حضور پاک با پی عام سفر کو دا هجرت سفر ایم پی کلی نبی علیہ السلام ما خلات القصوا وی دا ستلم ندا دا قصوا اوخم او دے عادتم نری چی پلا رکی دغسی سملی ولیکن حبسها حابس الفیل دا خودے بندکڑا اللے نپری دی مخ کے ولی نپری دی لا برہا لخ کر خودے بند کنے پری خوچے پا مکہ کی جنگو نش اگر چی نیت تاغ ٹکنو من دا تواب پا نیت زو دیکن دا اللہ دا حکمت چی بیت اللہ دا جنگ نساتی بس او خیلے بیا یو آواز ورک او خوچتا شوا او نی غلارو دا خودے بیئے پا میدان کے سملاستا صحابہ رالل پا دے لارا کہ حضور پاک دے شکایتو کوئی سیبو بنشتا سور لسوا او دا پنزل لسو سوا پا مینس کی دی نبی علیہ السلامو فرمائے لگی شانتی او بچتا مالا پیدا کے یو سلی سر پا کاسا کے لگی او بے غیر والا روڑے حضور پاک پا کی خپل لاس مبارک کے خود دا سی دا لاس مبارک دا لان دے دی گروتونو دا خوانا دا سی او برا وانے وی لکے دا چینو پشان امثال العیون اغا سور لس پنزل لسوا صحابم سیراب شو اغوی سره چې کوم د سورلې او خان و غم سیرا شو اسونه او خان او چې کوم اذان سره د صدقې د ذبح لپاره صاحب روان کړو غم سیرا شو دا عظیم معجزه د نبی علیہ السلام نو طالبانو ته وی مې دا هغه قوم نه خوش قسمت قوم کم دی چې د حضور پاک د معجزه او بیس کې لري چې د حضور پاک د لاس مبارک د معجزه او بیس کې لري دا هغه نه خوش قسمت قوم بل نشته دی چې حدیبیه ته ورسېدل کوی کې لږې شانتې اوبه وې هغه ته صحابه ور اوچتې کړلې کوی یو ځان زه اوتش شو رالل بیا صحابه شکایت یې وکړو وی صاب حدیبیه کې خو یو کوی دی اخو صحابه او ځان زه قطره اوبه پکې نشته نبی علیه السلام وی زه درځم راغې غشې مبارک یې راواغېشته او هغې په کوی کې وغورده او لږې شانتې اوبې خوله مبارکه کې واچولې هغې پکې وغورځولې وی سر پکې دی صحابه په سر د پاسه کې خوده وی لک صبر وتو کې صبر وکړو وی اوس ته سر در کې وبته راو باسه دومره وبته صحابه ورو وسته چې هغه ټول صحابه په سیراب شو سالم سیراب شو ګډه چهره هم سیراب شو کی کې هغه جو برا کوټ کې دا دوا معجزه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تخکار شو حدیبیه ته چې ورسېدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي ولېګو وی تداسی ہوں کہ چلار شاہ حضرت خیراش ابن امیہ رضی اللہ عنہ وی تا مکی تلار شاہ او دا مکی خلق و تدمائی و پیغام و رسو دا اللہ رسول سوا تاویت ورتو آیا چی دقا سے نبی علیہ السلام را غلے لے دا جنگ پا نیت ندے را غلے دا اللہ کور دے دا طول و خلق و شریک تے دا خدای کور بیا دا چالی خاص اسم دا باز خلق جمعات تا زمکا وقف کی بیاوی دا زمان دا و دا زمان دا نچی جمعات تا زمکا وقف فادا خودش واغا دا چانا دا بین ار ساری پا کی منس کو لیش دیکھ دا سا خبر نی نو دا بیت اللہ دا خودش کور دی دا دا ارچا دی ورتو آیا چی ما پری ریز عمرکم واپس سم او دا پیغام و تا زمان رسوا چی کما سر جوڑا کوئی نو جوڑا آسو کے جنگ تاسو مستڑکلے او مزی مستڑکلو ما سر جوڑو کے زب پیشا و نور عرب پیشا کچر تی نور عرب پا ما زور ورشو او زی ختم کلم نستا سوار من بپورشی او کچر تی خودی زما طاقت غالب کا او نور عرب مسلمانان چو زمون غلبه پیرالا نو بیا با تاسو گوره که زمون برستا کوئے او که نکوئے خو جوڑا را سر او کے تاسو مستلی شو او زب مستلی شو باس جوڑا را سر او کے حضرت خیراش رضی اللہ عنہ چی کل لا نو وته سها اوی کافر وته وی د مکه مشرکان وته وی درا غلیم او د نبی علیہ السلام یو پیغام مې راوړی درته اورو چې کوم نوجوانانو هغه وینا مونږ ته هغه پیغام مراوړو مونږ هغه خبر نه وو بس دې پرې چې کوم مشرانو بوډاګان هغه وی دا څه کار دی
چه تاسو دا خبر او رای گناه پا کسد چه سوئی وی نا بلکولی نپرید پرید پری خودل خونشتا وی خبر خوی و رای نا دا آقا خبر وی خسوئی وی آقا وی چه ما سر جوڑاو که تاسو جنگ سڑے که وزیم سڑے کن زپویشا و باقی عرب پویشا که چرت زی ختم کلم مسلمانی لارا بس دلار مات با مورا جیگی کن تاسو خوندر غرض ده او که مالا خوده غلبر اکلا و نور خلق مسلمانان شو نو خیر ده پتاسو جیبر نشته بیا با او گوره که زمان مرگرتیا کوه او که نکوه او دام ورطا وایا چه من سر عمره لرا غلیو ده خوده کور ده پریوه چه من ده عمره کن وصلم ندر اوڑه واپس بدلو او دام ورطا وایا او بل دا چه ال تکم غریبانان بازی مساف غریبانان مسلمانانو پا مکه که اغیب دی مشرکان و والتا کل پک مسلمانانو نیرا پر خود المدینه حجرت تا نو دی خراش رضی اللہ عنہ تیوی وی اغیتا میو زیر ورکا چه تاسو تلگ وقت پاتی دی انشاءاللہ چه ان قریب خود پک منگلدا مکرا کئی دی لارغا اغیتا ما خبر او رسولا اغا چه کم غریبانان و کم زور مسلمانانو اغیتا دی پیغمبر علیہ السلام بشارت او زیر ورسو و چه دا خبر او قرار بس دا مکی مشرکان یو خلق نی وی نو سر جوڑا کو نی دل تا پریدو زمون دشمن دے قطع نی نپریدو او قرار جنگ و سر کو حضرت خراش رضی اللہ عنہ واپس را دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے الوی وی سیب نجوڑا کئی ندی پریدی بنو خزائی و قبیلہ و دا مکی خواہ کی اسے دلا وہ مشرکان خود پیغمبر علیہ السلام سر تعلقاتو داغی سردار و بودیل ابن ورقا وہ مشرک کافر اپا دی مقا موجودو دی مشرکان تو یہ لگا وی یو خبر نکوی وی سر وی جوڑا کے تاوان سدی تاسو ہم جنگ کوی غم جنگ کئی تاسو نم ملی کی گئی داغوی نم کی او خپل خلق کے پردین اٹول دایو بل لشت داران یہ وی او جوڑا بوکو ما پریده زب ورشم او زب و سرده جوڑه سه خبره تره اکم اغیی چه که مخیاران و اغیی بی بس تک تکنه جنگ نسه جوڑه گی خو تایوی بودیلا تو خوزه خو شرط بزا منگده چه منگه دل تا عمره تا قطعا نپریدو باقی چه پا عرصه تا فیصله که اوکه و سرده خو دل تا پریدو نا دیراغی بودیل ابن ورقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر خود دا تعلقات وہ کافر خود تعلقات نبی علیہ السلام تیو چی دا مکی مشرکان جوڑی تا امدن جوڑا کئی لیکن دا جوڑی شرط دا دی چی تا سخ کال نپریدی عمری تا دی نپریدی واپس بزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میڈی رخد ویزد یو سری در لیگم نو حضرت ابو عمر فاروق رضی اللہ عنہ تیوی وی عمر دت لارشا او دا حضرت خیراش رضی اللہ عنہ چکل لارا دا دا ساروی غیدہ لی منو ملکا او خیوال ملکا او دیم وجہ خوبا دیتی خلق و خلاص کوئی ندی خوا استاز دی حضرت عمر تیوی عمر تورشا او دا جوڑی توڑی سا خبر دی مکی مشرکان و سروکا حضرت عمر سے بیدا اللہ رجل امام علیہ گا کہ دیو لے گلم گروس پا دل خبر یو طرف تا خب بس ما ملے گا ما مخی خوی سکر گرے وڑی وی خیراش کو تیرا رے زانی تیرا اخلاص کساری والا ملکا ما تا خو کچا برا مقتل نو قصو میں دیر ڈنگا ڈنگا کڑی ما ملے گا او زما قصے پیسے دے لگی زما کمانی خو بس زچی پی ورزو بس ارس چی کی اکیو خدای او جیبا جذبت کدا کرے وی سو کو لے گا وی حضرت عثمانو لے گا دے صابر ہے اے عثمان کی صبر دے جاتو رضی اللہ عنہ کی اور اشتداران ان پا مکہ کشتا نے حفاظت پہنے نبی علیہ السلام حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تویزت الارش اچھے لار دا مکہ کی دا دا اشتداران و مشرکان دا غیب پا پناہ و پا امان کے ورداخل شو چھے والا گے وی تاسو دا جوڑ خبر نبی علیہ السلام ہم کئی و تاسو ہم کوئی ذرا غریب جیسے جوڑا جاڑا ہو اور نبی علیہ السلام دو عمرے پر نیت را گلے دے اسے پرے دے گوڑا چاہتا رہا چھے جوڑا کے نو سنا سبا غلق ہوئے عزت ور کے کر اب تاسو لدر کی تاسو آگلی ہے عزت ور کے گھٹ عزت دا غدا دے
چې پرېږدې چې دا عمر وکړي هغې ورته وویل که ته عمره کوې نو وکړه تا ته اجازت ته ځه خو که هغه راځي نو قطعاً نه پرېږدي عمرې ته د ده خبرې ورسره لږې تېرې شوې تېرې شوې بس هغوی کلک ونیو په کوټه کې بند کړه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے اطلاع غلط رہو رسیدہ چاورتے ہوئے چا عثمان پہ شہید کو پدی حضور پاک خواہ پشو وی چا استازی تا خصوط تاوان نرسے استازی خو بدا کوئی دل ترہ زمون با علتا زی دا کوئی غلط رہو کرا وی بس صحابہ تے ہوئے دا عثمان بدل لے صحابہ خواسم تیار اگی خو پدی سوچ کیوں چا من لازمان زوہ عمرہ بکو اگی خو تا مخینا تیار تابیدار ناس خو چونکه په مکه ورتللو هغوی ټولې لارې سیل کړې وې بند کړې وې او د ګیر چاپیره د دنیا قبایل یې راغوښتي وو په زرګونو خلق تیار تابعدار نو د چا په کلي ورتلل هم اسان کار نه دی چې بیا هغوی دته انتظام هم کړي وستي هم را جمع کړي وړه خبره نه ده نو حضور پاک ته بیعت واغېست وی ما سره به بیعت کوې نو په حدیبیه کې یو غټ د کیکر اونه وه د هغې کیکر لاندې حضور پاک کېناسته وی چې څوک ما سره ځي راځی ما سره بیعت وکړې نو یو یو کس به راته او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره به بیعت د جهاد کوم بیعت به یې کوم د ټولو صحابه کرامو بیعت وکړو او دا ګوره اسانه خبره نه ده تاسو خپله سوچ وکړئ چې د بل په کلي ورځي اټول مسلح او هغه په زرګونه وي او ته څوارلس سوه پرې ورځې او بیا دا څه وړه خبره نه ده د هغې ښځې دې په کار نه ولي د هغې ماشومان دې ولي هغوی په خپلو کورونو کې دفاع یې شته په غشو به ولي په لارو کوڅو کې به تاسو تتر بتر شی څه به کوئ لیکن صحابه کرامو دا بیعت وکړو اخره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خپل لاس اوچت کړ وی عثمان پته نه لګي که جمدی وي خو ټیک تا که مړي خو صحیح که جمدی وي نو زه د هغه د طرف نه هم بیعت کوم نو دا خپل ښې لاس یې اوچت کړ وی دا د عثمان لاس او دا زما لاس وی دا عثمان د طرف نه ما د جهاد بیعت وکړ دینه څه معلومه شوه چې دا ته عثمان صحابه به وی عثمان رضی الله عنه په مونږ کې ډېر قیمتي سړی وی مونږ په خپلو لاسونو بیعت وکړو عثمان د حضور پاک په مبارک لاس بیعت کړو خپل لاس یې د عثمان لاس وګرځو او دویم دا چې د هغه په ایمان یقین و چې د هغه له طرف نه بیعت وکړو ته بیعت کوې که نه کوې خوښه دې ده د هغه په ایمان یقین و چې به خامخا بیعت کوي او دې جهاد کې به شاملېږي هغې ته پته ولګېده د مکې مشرکانو ته چې مسلمانان هم نه صبرېږي نو هغې یو بل مشر و عروه بن مسعود ثقفي هغه یې راولېږه هغه وی چې یې لکه دا مسلمانان خو مونږ ته څه بده خبره نه کوي د خیر خبره کوي نو پاسېده ټولو ته یې وی وی زه ستاسو مشر یم که نه هغې وی او زمونږ مشر وی پلار هم یم که نه یم وی بالکل زمونږ پلار وی ما پرېږدی زه ورسره جوړه کړم وی زه ورځه عروة بن مسعود ثقفي چې کله راغی او نبی علیه السلام سره کېناسته او خبرې ترې شروع کړې نو هغه لږ رو بچاو په خبرو کې په حضور پاک نو نبی علیه السلام ته وایي وی داسې کار دی وی داسې دې څوک نه دي چې خپل قوم به ختم کړي ته ولې خپل قوم پسې لګېدل ګوره هغه خپله غوړی په نبی علیه السلام ورچول هلکه خندق کې خو تاسو راغلی مسلمانانو پسې په احد کې خو تاسو راغلی په مسلمانانو پسې اوس خو تاسو مسلمانان نه پرېږدئ هغې غریبانانو خو درته کلی کور پرېښود اغوله په نبی علیه السلام اغوله حضور پاک دې زما څه کار دی د خپل قوم ختم او ته بیا څه وایي وی ګوره وی که تا غالب شو خپل قوم دې مړ کړو نو وی تا له په کې څه دي قوم وجل وکړي او وی که دا معامله بدله شوه که نه وی دا تا سره چې کوم خلک ګیر چاپېره ولاړ دي وی دا څه ګډوډ خلک دی څوک د یو ځای دي څوک د بل ځای دي وی ټول به نه وتښتي یوازې به دې پرېږدي نبی علیہ السلام و تو مسکی شو یو روا کاکا مشرو زخو قوم نخط موما زخو جنگ لنی مراغ لی در خبری نچی رو چی جنگ تاسو کا ویا که زکو زخو مرے لازم پری میرے کلا او دا سی موا چی مانا با قوم تختی نا دا تختی دو علا خلق ندے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی دا خبر اوری دا عروت ویا روا تا دن پی جنم تسوکی
زمانه قسم په خدای وي چې زمون وجود به ټوکړي ټوکړي شي ټوکړي ټوکړي او د پیغمبر علیه السلام وجود ته به یو ازغې مونږ رسېږي. دا سره ماشومانو خبرې کوي. نو دې عروه چې دی ده به دا چلوکه د عروه ابن مسعود ده به دا چلوکه چې ده به د پیغمبر په لږیره لاس راخته لکه اوس زمونږ خلک چې زنه د خلکو نیسي لکه ګیره یې وله ونیوه زنه یې وله ونیوله دا هغې بد عادت و چې په دې ږیره او په دې لاسونو بیا ورته لاس راخته نو دم دغه چلوکه نو د رواره یو رواره خپل مغیره ابن شعبه رضی الله عنه مسلمان دی صحابی دی هغه ټوپۍ په سر کړې ده اوسپنې دا هیلمټ او مخ یې پټو شاته ولاړو چې هغه ورته وکتل نو هغه د ده دا خبرې په مسلمانانو بدې ولګېدلې چې جنګ تاسو کوئ مونږ پسې تاسو انختی غوړه په مونږ راغله او بیا د مسلمانانو خلاف داسې خبرې نو چې هغه داسې لاس راخته د ده تورې هغه موټۍ راواغېشته او د دې خپل تره د دې کافر ده لاس یې پې وه اخواته دا لاس دی په دې پلیت لاس ته د حضور پاک وینې نه وړې هغه دینه خبرې کوه هغه چې وقتل وی څوک یې دا څوک دی وی وی دا د رواره دی مغیره ابن شعبه او بس پې شو چې زه خو لا ویم چې دا به تی وتښتي دا خو زما رواره دی او دومره ورسره مینه ساتي چې دا زما لاس یې و هغه له خو یې څه جواب ورکړ رواره یې دوکه باز او فلانکي او فلانکي الزامونه پرې ولګول خبره فیصله نه شوه دی واپس لاړ خو چې واپس دی لاړ نو د نمکه مشرکان سرداران کې نو ویدا سے کار دے کہ دا جوڑا کول غواڑی پارا طریقہ جی الحمدللہ وی ما دا مسلمانانو جائز واغشتا وی قسم دے زمون خلق بدا یو بل نو تختو خدا غا مرگری دا غا ندا تختی دون لنی او ما دا اندازم واغشتا چه اگر خبر کولے نو دونه دی مرگر احترام کو چه سر نه دی پورته کړی سر نه خطه کړی او ایدان دادم مواغشتا چه لاله به تو کلی نو لاله زمکه لنه دی رسه دلی خراش که اولاس او لاله ابا دی مرگر وی پا لاس راه کن پا مخ بی مرگر بی پا لاسونو که راگشتی و پزانونو بی مرگری ارس چی دی خودی سری سر جوڑا پکار دا بس کافر خود پیشو چی واقعی دی خوزان وجری بس زان قربانی نو آگی یو بل کس قلے گا حلیس و توی حلیس دا دا حبشیو دی دا حبشی رمضان لخلق را گفتی دا تور حبشان دا مدد دا پارا حلیس دیو دا سو قتل عرشا تا اجنبی تا عرشا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پتہ ولا گیدا نو دا حلیس دا قوم بدا دی حرم دا سارورے احترام کاؤ ناغوی دا سیو کے جدا کمو سارو تا من غارا کے میلو نا چولی دی او دا حرم دا زبح پنیت نوستی دی تا ساری پلارو کیو دروے حلیس چرا گئے دی سارو تا وقتل وی دا شدی وی دا دا حرم سارو جی من عمرہ کرو دا بالالو اغیل امرو سری وی خان بس واپس شو وی دا خو پری خودل پکار دی چلال د مکه کافر ہوتے وی ویدا سے کار بچی اگوی خو ساوی روستی دی او غالا کی وطا میلونا چولی دی او اغا خو براولی امرا با کئی اغا با لالی نو دا ساوی بتا سدوی تا واپس کوی امری تا نا پری دی پری گی دی چک پلا امراو کی دو خو تا واپس را لم اگوی وطا وی باندیسی پوی نشوی باندیسی دو کشوی وی خد باندیسی بس پل قوم تا وی زیچی دو تے دا مکی دا مشرکان و رضی انو مدد نکو بیا رضا که کیه نو نوحد سهیل ابن عمر دا پکی مشرو دیو لیگا ویده تلال شو خبر توکا سهیل ابن عمر راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضور پاک تپوسو کو ویده سوکا غلی وی سهیل لی وی سهل اللہ امورنا وی انشاءاللہ زمون کارونا خدا احسان کرل سهل دا احسان تیانو تیوی دیچه کین استا نبی علیہ السلام سر خبر تری شورو کرلی نو دو دا شرط مضبوط ٹین کھڑے ہو چھے سیب سخ کال با نراز عمرے لہ نم پا دی فیصلہ کرے لہ او آئندہ کال لخیر دی راشا او عمرو کا او یو سو لس شرطوں نے اولا گول یو شرط پا کے دق کھو چھے تبا سخ کال واپس کیے گئے دیو شرط پا کے داو چھے کہ زمون نے او سارے درو تختے او مسلمان شو
مونږ له واپس راکه او کستاسو نه افسری رو تقتید او مرتد شو کافر شو مونږ به نه درکو با دویم شرط دریم شرط سره آینده کال چې راځي وسله به نه راوړي عمره به وکړې تولې به د سری ابم تیکو کې بندي او درې ورځې به کې به ځان فارغوي واپس مدینې ته ځې د دې صلحې به لس کاله مودی د یو بل دوستانو باندې به حملې نه کوو داسې څه لس شرطونه چې دا شرطونه کله لګول صحابه ووایي دا چې ته مونږ منو زمونږ نه به سړی رو تختي تاسو به یې نه راکوي او ستاسو نه به رو تختي مونږ به یې درکوو او دویم دا چې مونږ به اوس واپس ځو عمره به نه کوو مونږ چې احرامونه تړلي دي نیت هم چې کړی دی او مونږ چې دا دومره ساري را روان کړي چې دا به د عمرې نه پسه لالو دې سره به څه کوو دا شرطونه مونږ نه منو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وایي تاسو ما پرېږدئ زه جوړه کوم هر څنګه چې زه جوړه کوم جنګ نه کوم او صحابو کې خو یو دا جوشو چې دی د عمرې په نیت را روان شوي دي او د ډېرې مودې نه په دې تمه وو نو چې اوس د لارې نه واپس بوځي نو چېرته د هغې زړه برداشت کوي یو دویم دا دی چې د جهاد بیعت یې ورسره وکړو ړې نور هم راوچت شو جوش پیدا شو چې ورځو پې اوس یې واپس کې او دریم دا دی چې سر عمره به نه کړې او سرونه به وسخرایې عمره به هم نه کړې او ساري بالا لوي خلک به څه وایي ای به چې په نیمه لار کې واپس کړې او بل دا چې زمونږ نه به سړی تښتي او به نه راکوي که له دوی نه راوتښتي مونږ به یې ورکړ او آینده کال به مونږ راځو بې وسلې به راځو که دوی راباندې حمله وکړي بیا به شي او ایله درې ورځې به تېرو دونه مزل به مونږ کړي دې شرطونو ته هېڅ څوک هم تیار نه لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم به چې دا صلح خامخا کړو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه کې دومره جذبه وه چې راغی او نبی علیه السلام ته مخامخ کېناسته وې د الله رسوله وې ته د خدای رښتونی پیغمبر نه وې یم وې تا را مونږ ته نه ویلي چې عمره به کوو وې ویلې مې دي وې ولې واپس ځو وې تا ته ما دا ویلو چې سخ کال به عمره کوو ما خو تا ته وایي چې ما خوب ولید او په خوب کې ما ته الله اجازت د عمرې راکړې دی زه خو را روان شوم په دې تمه اوس چې خدای مې نه پرېږدي واپس کوي مې زه څه وکړم ور دومره جوش کړي وې دا په اسلام کې دومره بې غیرتي ولې مونږ برداشت کوو بې عزتي بې عزتي دومره ولې برداشت کوو چې دا مونږ سړی به دوی مونږ لا نه راکوي او د دوی هغه به مونږ ورکوو وې عمره وې زما د دوی نه چې کوم سړی ما لراغی نو زه به یې ورکم خدای به ولې لار راوباسي او که زمون نه یو سړی دوی له لاړو مرتد شو زه پیسه کوم ور وراد یې نه کې کافر دی نه دی راکوي وې ښه مونږ به آینده کال درې ورځو له راځو تورې به په تیکو کې وي او بیا به واپس به ځو حضور پاک به ته یو عمره غلی شه ما ته چې الله څه وایي زه د هغې تابعداري کوم دویمه خبره ما کې نشته بس ما ته الله داسې وایي زه داسې کوم پاڅېد د موقع نه اخوا کېناست وې دا خو زه نشم برداشت کولی دا خبرې چې کېږي دې کې د دغې سهیل چې د کافرو نماینده دی د هغې زوی ابي جندل رضی الله عنه په زنځیرونو یې تړلی او پات کړو راغی مسلمانانو ته یې ځان به ورسوه را منډه کړې وې ما خو ځان به ورسوم زه خدای دې دوی دومره وهلی یم او ټکولی یم او زنځیرونه یې راته اچولي دي ځان مې را خلاص کړو تاسو له مې را ورسوه دا زنځیرونه ما نه اوس پرانیزې هغه پلار خو یې د کافرو مشر دی نماینده دی او راپاڅېد او دا سهیل دا زوی چې کوم دی ابو جندل په دې مخ یو څو سپېړې وو او کلک یو نیو اخو اخوې کوم وې دې خواشه نبی علیہ السلام ته دا پرې نه دال وې نه پرې دا ما سره شرط خلک چې زمون کوم سالې درشي نو ما ته به واپس کوي وا دې بم دې به تاسو نه بول دې ما به واپس کوي نبی علیہ السلام ته ګور ما خو لیکل نه دي کړي خبري جاری دي فیصله لا پورا نه ده شوی وې کدا زوی نه را کوي نه کوم جوړه حضور پاک وتوی خدا سیوکا چې پیسې به درکم دې ما ته پرېدا وې نه لږ وې خیا غلام به په دې پای وس کې درکم وې نه لږ وې خطه هم مشر دا دا د عربو یو لکه مونږ یو سړی ته ولکه ته پښتوني خبره ومان کړ نو ته یو لوی عربي د عربو مشر نو زه د تمنت کوم د خاصته کوم د خدای لپاره را یو ما ته پرېدا وې نه پرېدا دې به خامخا راکې نبی رسول سلام حضرت ابو جندل ته خپکهګم ما شرط خلک واپس کوم دی وته اپاسې دو ټول سور د سو سو
پنزلسو سو صحابو تا درخواست کئی استغاثه کئی او ټولو ته چغې وی اے صحابو تاسو ما واپس کوئ دې کافرو ته او لمن یې چته کړه ویلې ملا ته مو ګوره دې په اسلام سونه والې ما او که اوس هم ورکړم وج دې مې پرېږدي مې نه تاسو مخکې دای دې پلار والم او په زنځیرونو یې تړلې ما په زما دې تاسو سر نشته تاسو ما نشئ قبلولې تاسو یاد وساتئ صحابه کرامو جلل خو د حضور پاک مخکې غږ نشو کولی یو کس د پنځلسو سو صحابو نه فریاد کوي لیکن څوک ګوتې نشي ورولی یو کس پنځلسو صحابو ته استغاثه کوي چې ما قبول کړي څوک یې نه قبلوي ایمان هم دغسې ایمان دی کله دې زمانې څوکو ب چې پرېږده دا مسلمانۍ مېړو قبول نه ده دا مسلمانۍ څوکو صحابه جاري د منځ موقع نه پاسېدل چې دې منظر ته نشو کتی زمان مسلمان رور دی سمر تکلیفونه پی تیر دی ملی زخمی زخمی دا وجود تا اتکاله و زنزیرونه لگی دلی دی او دی من دخپل ناس نیسو کافرو تا واپس ورکو لیکن حضور پاک تسلی ورکی ابو جندل اس فکر مکو تا اسلام دا اللہ دا پارا قبول کرد تا زن اللہ تا سپارا لدی نوزر ام خدا تا سپارا اس فکر کیو نکی اللہ بدی مدد کی زدی ورکو فکر مکو اللہ بدی مدد کی واپس اکمت چ خط بیا لیکا نو خط کی لیکل بسم الله الرحمن الرحیم اغه سهیل په اعتراض وکړه بدا رحمان او رحیم ستا ودا خدای نه پیژل اغه زړه طریقه باندې بسم الله ولیکا نو دی بسم ک اللهم لفضلک اغه سی ولیکا اغه سی وی خدد اغه سی ولیکا نو چې لیکا هاذا ما قاد علیه محمد رسول الله دا اغه د چې فیصله په محمد صلی اللہ علیہ وسلم اذا اللہ رسول سہیل و تبیدہ رسول اللہ کٹ کا کہتا من دا خدای رسول من لے یا دا تر جنگ ولے کر دا سیو لکھا چی محمد دا عبداللہ زوی دا رسول اللہ تے کٹ کا حضرت علی سے بیچے قسم پا خدای کے کٹ کا لکھا دا تکور نبی علیہ السلام وی زمان دا اللہ پا ذات قسمی چیز رسول اللہ دا اللہ پا ذات میرے قسم اگر که تاسو می نمانه خود رسول الله علی سے دروان کا وی نه قسم پا خدای کروان کا وی خمال را کا خو پا خط خو نبی علیہ السلام نه پویده وی ما تو خایا اگر تکی و تو خو نبی هم پا خپل لاس مبارک کروان کا وی لی کا چه محمد ابن عبداللہ هذا ما قاد علیه محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم که دا آغا دی چه محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ عبداللہ زوی دا لکل اکلل خاتی اولی کا دعا یو یو ویلا ورکه یو ځان سره پرې خو او نبی علیہ السلام خو صحابه خو پریشان خپني صحابه ته حکم وکړ سرونه مخرای او ساری دل تعالی کې دې مدینه ته صحابه چا دتل چې براغه دې عمر په نیت یو واپس پې عمر باندې کړ ساری خو بابا عمر نه پس لاله دلته شي غلال سرونه سي یو خرو مخ مونږ لاندې کړ او د جهاد به اتر انا واغشتو سمته وکړ واپس خپا خلی غگ نکاو یو بل سر لگیا دی چی میں گویا شروع دی دوبرا جذبه لپاقی کے او بیا چی ابو جندلی واپس کاو اغم منظر چاکتے شو او زمون کس بزی دی بنا را که دوی برازی من بور کاو نبی علیہ السلام بیل غم جندے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ناور سراوا ناغی خیمی تا نبی علیہ السلام ورنا ناوت غم جنو وی اللہ رسول ولی خپه وی ام سلمی صحابه می خبره نه منی زور دیم سرون اخره ساروی لال که وی سیم دا اللہ رسول بی اسم پلی تمدی چی نبی علیہ السلام مد اخپل شرط مد که پا مکب ورشی خیر دی غم جن دی خپه که گته ما را غلی دا عمری پا نیت تی اس نیم گڑی واپس زی دا جهاد بیعاتو که جهادو نشو او شرطونم پا ظاهر که زمون خلاب تی نستا سق و خدا واپس زی او ویدا سو کو خپل سر وی لال کو خپل سر مبارک ته اخرایا تدی تما به ختم شي په خپل به عمل شروع کی صدا حکم خلاف ورزی نه کوي او په دې تما دي چې نبی علیہ السلام پکې په دې خپل فیصله کې نظر سالو کی او دا فیصله ختم کی بس نبی تام نئی دا واسط وی راشه زما سر اخرایا چې سر یې اخره او بس وی ساوی را و چې زذب حکم بس فورا صحابه کرام پوه شو چې اوس بس مسله ختم شو زری سرونه مخرید او ساوی زذب حق لري احرامونه لرکلل او دا دی عمری نیت کرو دی با قضا که آین دکاد او دا قضی چه احرام تلی
او بیا عمرونه کې په دامیانس کې ختمي نو قانوني دا چې یو ګډ بالا لای ساری بالا لای او ساری لال کړ چپ چاپ صحابه را روان پریشان غټ نه کوي چې پلار را روان نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې خدای قرآن شریف کې آیات نازل وی عمر ته آواز کې حضرت عمر وی وی ما وی چې ما خو لږه تیزی کړې ده او زما په حق کې به خامخا قرآن شریف نازلېږي او خدای خبر چې ما سره به خدای څه کوي وی حضور پاک راله آواز ورکړي راشي چې راشي وی چې ورلم وی ما ته عمره خبرې وی د الله رسوله څه چل دی وی ما باندې خو الله یو صورت نازل کړ هغه مال د دنیا د قیمتي مالونو نه هم بهتر دی د الله رسوله څه صورت دی وی دا صورت نازل شو انا فتحنا لک فتحا مبینا چې تا له خدای دا حدیبیه صلح فتح عظیم دی دا لویه فتحه ده وی ښه ده الله رسوله فتحه ده او فتحه ده ته ګوره دې کې زمونږ کامیابي ده بس بیا صحابه کرام خوشحاله شو او د هغې صحابو چې د بیعت یې کړی و ده کیکر ده اونې لاندې د هغې په حق کې آیت نازل شو لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرة دا اونې لاندې چې کوم مسلمانانو در سره بیعت کړی دی د دې ټولو الله خوشحاله دی دا الله خوشحالي جنت دی اذ یبایعونک تحت فعلم ما فی قلوبهم دا دې په زړه الله وی زه خبرې ما لې ما سره دی زړه زما دین سره دی فانزل السكينة عليهم خفقوا ليرو خالا في اطمئنان نازل مطمئن اقلل و اصابهم فتحا قريبا خده ولا نزده فتح ورد سورة دي پس لغمو دي پس مكا فتح شو و مغانم كثيرة ياخذونها خده پا قوي دي لبزر غنيمتونا وكم دي پا بدل كي ان الله عزيز حكيم مدينه منوريت نبي عليه السلام واپس رب سورة دي پس یو بل صحابی دی حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ ارد تختید ویل اللہ رسول دی خورو تختید ورپس کافر دو کسان رو لے گل نبی علیہ السلام تا وی کی دا شک مطابق دی را تختید لے زمانگنا دی من لراکا نبی علیہ السلام ابو بصیر تا وی ابو بصیر خپکے گا مدر ورکو ما شرط لگو لے دی چاگت نشکو نی شرطو وعدہ ورکو چې زلحلیفې ته راورسېدل کجورې خوړې هغې دواړو سره تورې دي دې سره غوسه نشته دی هغه یو ورته وویل لکه ډېره ښایسته توره دې نه ده ډېره قیمتي اوی دا داسې قیمتي ده چې په دې ما ډېر خلق وژلی دی ډېره مزېداره ده وی ته راکړه چې لږه وګورم وی هم وګوره خو چې سیند یې دله لاس ته ورله بس اوچته کړه چې ټس شوم په هغې تجربه کړه اې پرې ومردارې چې هغه بل وکتل چې مرګری خو یې راله مړ کړه بس هغه غر والې حالانکہ اگر سرم تورا دا او دا مسلمان جوش تبیا چکا سوٹیں گے اگر مخ کی دا ابو بصیر رضی اللہ عنہ ورپسیر مدینے پورے منڈے والے یہ حضور پاک و قتل ویدا صالح و یرے رکھا مخا کر لے چلا آگے دیکھیں ابو بصیر رضی اللہ عنہ ورپسیر اور رسیر ویدا اللہ رسول آگا مرگر خویر آلہ ملکا امام وجنی ابو بصیر رضی اللہ عنہ او بیا ٹنگ شو وی سیب دیو سما سر مکیتا ہو لے گا دچی او زم او واپس بیا بس کافر سړی د پسې رالېږي دی ولېږه وی نو بس ګویه ځه که نه وی زه یې چېرته بوتلی شم دی را سره تور سوه دی زه بوتلی شم بیا خو هلته کې راله بېغمه کړه ما پرې وجلې حضور پاک حضرت ابو بصیر رضی الله عنه ته وی ابو بصیر ورقوم به دی بیا ما وعده کړې مورا صحابه ایمان که بل څوک ووی بیا چې نه مې کافر سره دی شته او نه مسلمان سره بعد اسلام ز سکوم نن خو مونږ معمولی غوندې چې شیخ وایي مولا نه څوک خفه شي مات پرېږدي مسلمان یې پسې کنځل کوي نن خو زمونږ دغه حال دی طالب نه څوک خفه شي مسلمان یې پسې کنځل کوي دغه صحابه دي ایمان دقې ته وایي ایمان نه د مولا دی نه د طالب دی نه د جومات دی او نه د مدرسې دی ایمان ستا خپل دی او خدای سره د ایمان تعلق دی بل چا سره نشته د ایمان احسان به په مولا نه کوي دا تپیشه خدای دې پیشه مسلمان بر کافر پتا ده چا سو ایمان دا لتا وای وی ابو بصیر ور کوم باندې واپس شرط می خره وی دا الله رسول تا شرط پورا کړل ور کلم دا خو زما کمالو چې ما ځان نو تختو حضور پاک دخلې نه وټکه او خد وی ویل امه مصر حرب وی دا سړی خو جنگ گرمای لو کان له احد سوکشتنه کې دی پوی کی بس صحابه پوی شو یو صحابی و تویه لکه چی مون لرا تخته نمون لسل تخته بل خو تخته کنه
اس اس پہ دربان میں مرغم پوری شو او کہ نبی علیہ السلام ور کڑے نبی ابا سر سکے اگر یہ ڈیرہ خدا تے دریا غالا واگی تو تختے اگر ابو جندل رضی اللہ عنہ علی نے رو تختے دا مخانے امر سر شو بل را تختی بل را تختی بل را تختی وجے کم مسلمانی گی یا پٹ مسلمانان دی تختی ابو بصیر رضی اللہ عنہ لذی دریا پغالا ڈیرہ دے نو چھ دا مکی دا مشرکانو کما قافلہ با شام تتلا نو لارا خوی پا دیوا دیو پی املا کولا دیو پی املا کولا نو غریبانانو خوالن سا اللہ اکبر نو کوتشتا چی پکی وقت تیر کی نو سمسشتا چی پکی ننوزی دا اونو لان دی با دا شپیو در وزی پراتو نو کر کر وندشتا قسم دی دا اونو پانی خوڑ دی دا اسلام ایمان مونتا سے پاسان ندی را رسیدن نن زمون ٹولا توجہ دنیا تا مال و دولت تر اسلام تیس توجہ نشتا ایمان تیس توجہ زمون نشتا دا ایمان پا خوندگا خلق پیدل دا اسلام پا خوندگا خلق پیدل دا اونو پانی بے خوڑے دا دریاب ترخیو با بیس کلے توجیم نشتا او نا کوتشتا او نسمسشتا پدا میدان پراتی او چې د مکی د مشرکانو قافله شام ته زیه راځي حمله پہ کوي نو د مکی مشرکانو نبی علیہ السلام ته سوال جواب لیږو وی د خدای خاطر وکا او زمونږ د رښتې خاطر وکا چې دا کسان مدینه ته راوغواړه او دا شرط مونږ په خپل ختم کو کستانه څوک را تختی مونږ به نه درکو که زمونږ نه څوک درو تختی دل مونږ له مراکو شرط مو ختم کو نو حضور پاک فرمایلی وکنه وی الله بلار رو بسی دا غلاره من غیر مرا کو خدای تا وګورا او زمون درشتي خیال وساته قسمونه واچو نبی علیہ السلام تا چې دا نه مدینه تا وګورا زمون په قافلو حمله کې قافله ته نشیتلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو خط لیکل د حضرت ابو بصیر رضی الله عنه په نوم باندې او ډیر زیات خوشاله او قاصد له ورکو دا خط فورا ابو بصیر ته ورسوا او ابو بصیر ته خط کې لیکلو چې بس کافر خپل شرط ختم کو او ته مې ربانی وکړه سره د خپل مرګرو مدینه منوره ته را روان شه او د مدینه په لار کې به زه استقبال کوم. لوی خبره خط رسید ابو بصیر ته چې خط یې وکت دغه وخت حضرت ابو بصیر رضی الله عنه بیمار او په بستر نه په خاوره پروت دی په خاوره صادر نشتا بستر نشتا خواران سرسلی خدا قا یو کمیسی اچولی دی علاقی والدی پا خورو دا پاسا پروت تی او ناجور دی داکتر حکیمم نشتا چی علاج ولو کی ندارو درمل شتا چی اخری چاوتاوی ابو بصیر مبارک تشا ای ولی قاسد وطاوی وی حضور پاکستا دا پار خط کافر و شرط ختم کو دا خط نبی علیہ السلام را لے گلے دے دا او گورا او حضور پاک در تخط کی لی کلی دی شاہ بزر راز سر دا مرگرو زبا دا مدینی پلا رستے استقبال کو لیکن آگے ویلی پہ ایس سکت نشتا پروتے اخط راوا بشتا او خکو لے کر او دیستر گا وانگر پا دیستر گے کے خو او یا اللہ زستاو سم پا دی شکریہ دا کم استا حمد ویب اللہ اگر چی دما دا نبی علیہ السلام خدمت نصیب نشو مدینہ میں نصیب نشو خو پدیستا شکریہ دا کو چی اللہ اخر وقت کے دما دا حضور پاک دا خط سر ملاقات کی اخت ایخ کل کو پس در بیو کیخ و دو سات لالا وفات شو دغر صحابو زندگی و جندو بدغر طریقہ دا اسلام و دا ایمان بی منترہ رسول دا نہ دا پلار پر واشتا نہ دا مور پر واشتا نہ دا خزی پر واشتا نہ دا کوٹے پر واشتا نہ دا سور او نہ دا یرانا او نہ دا تیرے نہ دا یخ او نہ دا گران ایمان چیز لکی کی دی بیا نوزی بیا دا سی ایمانی باقی مسلمانان لال المدینی مرمارید دا غدا خودے بی صلحا خودے پاک فتح مبینو گردو اللہ ولی فتح مبینو انشاءاللہ کا موقع وان نو آئین دا جمعہ کے براغی تشریح توقم کدا فتح مبینو والے دین سمالو مشوان یو دا صحابو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری سونا دا لے نغواری لیکن حضور پاک چی سوی خبر میں نہیں دا قرنگی بتاسو اسم دا دینی خبر مشر تعالیم خبر با مانے دا دین پا خبرو کی مداغن انکار نہ کر رہے خبر بالکل مانے بل بیعت دا جہاد بیعت و سر کھو بیعت و سر فورا صحابہ تیار شو دا غیغت قربانی او دا پیغمبر علیہ السلام احترام و عزت او دا دین کلکوالے کہ پا دین دمرا پختو دمرا کلکو کہ
نی مسلمان سر رشتہ نہ کافر سر لیکن بیا پخپل ایمان او پخپل دین پاتل او دا صحابہ دا دین دا پارا محنتونو کوششونا او خود دا دوار جہانو دا مبارک سردار خدمت بوکے رب العالمین نمون دا دوار جہانو خیر نصیب کی دا صحابہ کرامو چلے دی دین کم خدمت کرلے دی محنت کرلے دی اللہ دا آغی اجرون والا پا آخرت کی دا جنت بشکل کتاب ورکلی و خدا جنت الفردوس نصیب کی دا حضور پاک مرگلی دی خدای زمون گم دا آغی سر مرگلتیا نصیب کی خدای دا نبی علیہ السلام رو علی شوی دین خدای دا پا امت کی خور کی اللہ تعالی دی دین و دی ایمان حفاظتو کی خدای زمون دا وطن دا قرآن و دا شریعت پرانا باندی روخانا کی اللہ کسوک مریضان دیتا والا شفا ورکی خدای کسو قرض داران قرضون اخلاص کی اللہ چرا چا پریشانی دی غول پا خوشحالو بدل کی خدای من دا مخلوق دا شر نو ساتے دا چا چا اولاد نی خدای تولا اولاد ورکی دا چا ناری نا اولاد نی خدای تولا ناری نا اولاد ورکی که کم علاکان جی نکی و دون نشتا خدایا صالحان خزی خواندانی نصیب کی اللہ چا سوک پا یو بس روانی دشمنیت رب گنی دی پر وغو ماندی بدل کی خدای زمون دا وجودون و زمون دا ایمان زمون دا علم دا بچو او زمون دا مالون حفاظت وکي خدای که څوک د دنیا سبق وایي او که د دین سبق وایي په خپلو سبقونو کې کامیاب کړي په څوک امتحانونه ورکړي په خپلو امتحانونو کې کامیاب کړي د زنانو په سرونو د حیا او د پردې سادر واچي کوم دوستان چې د جمعات ته منزل راځي خدای په یو قدم ولا اجر ورکړي د زړه حاجتونه پوره کړي که د چا په کورونو کې مریضان یا په دې مجلس کې خدای ټول شفا ورکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين پخپو باندې صابون مګل څنګه دي خري او پخپو وجود صابون مګل شي دا یو تپوس داسې دی چې د پلور سپیکر باندې لږ مناسب نه دی د غسل متعلق دی څه تپوس کړی بیا د لمانځه نه پس باندې دا تپوس وکړو د ښځو ویښته خرڅول لویه ګناه ده ښځه که په خپله خپل ویښته خرڅوي دا هم ګناه ده او که څوک د ښځو د ویښتو تجارت کوي دا هم ګناه ده جرم دی